د کراچۍ د دې مرکز په شان په ټول پاکستان کې د کرونا وایرس د واکسین د ورکولو مرکزونو د جوړېدو کار مکمل شوی دی. د حکومت له اعلان سره سم به په دې اونۍ کې د واکسین لګول پیل شي. د حکومت اوله ترجیح په لومړی مورچه کې جنگیدونکو هغه کسان دي چې په ایمرجنسی او سخت نگهداشت وارډونو کې کار کوي. اول به دوی واکسینه وو. دویم ترجیح مو هغه دي چې عمرونه یې تر 50 کلونو زیات دي او له دې وروسته به د عام ولسوار وي. د خیبر پښتونخوا د صحت وزیر تیمور سلیم جګړه په وینا په صوبه کې د کرونا وایرس 280 مرکزونه جوړ شوی چې پکې په اوله مرحله کې به د روغتیا کارکونکو واکسینوي. د د په خبره تر 14000 زیاتو کارکونکو وارلمخه ځانونه رېجستر کړی دي. د پاکستان حکومت وایي د روغتیا نړیوال سازمان WHO د کوویکس نومي پروګرام لمخې به سږ کال 19 میلیونه واکسین ترلاسه کوي. د روغتیا په برخه کې د وزیر اعظم سلاکار فیصل سلطان اعلان وکړ چې له چین څخه د ساینوفارم واکسین په الوتکه کې د فروری پر لومړۍ نیټه سهار وختي ورسېدل. په دې هیواد کې تر اوسه پورې نږدې 5.5 لک کسان په کرونا اخته شوي او تر 1.5 لک زیات ورزخم لسبي، خو پکې تر 5 لک زیات کسان جوړ شوي هم دي. د کرونا واکسین د ريجستریشن لپاره حکومت یو موبایل اپلیکیشن هم جوړ کړی دی.